نزول لپاره منتخب کړل. د قرآن کریم نزول دې میاشت کې شوی دی. د عالم بالا نه د لوح محفوظ نه اولني اسمان ته قرآن په دغه شپه باندې نازل شوی دی. د قرآن او د رمضان د یو بل سره ډېر زیات تعلق او لګاو دی. د دې وجې نه کوم خلکو چې قرآن ویل لفظاً په معنا یې نه پوهېږي، خو تلاوت باندې پوهېږي ویلی شي. د دې میاشتې د قرآن د تلاوت یو بل سره لګاو دی. کم از کم په دې کې 4 پیرې 5 پیرې 10 پیرې 10 پیرې نه شوي 5 پیرې دا 2-3 پیرې خو پکې په 10 ورځو کې یو پیرې قرآن ختم کړي. ځکه دا مقابله د قرآن او د رمضان د یو قرآن مجید او د رمضان د یو سره ډېر زیات مناسبت او تړون او ربط دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي رمضان او قرآن دا به سفارش کې قیامت کې او د دوی باندې سفارش دی چې دا الله رب کوي نو د قرآن سفارش او د رمضان د میاشتې سفارش الله رب العالمین رب کوي. الله وایي د رمضان هر میاشت تاسو ته تعریف کوم او تاسو یې پېژندګلو راکوم چې په دې کې قرآن نازل شوی هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. دا د قرآن صفتونه دي. وروسته فرمایي فمن شهد منکم الشهر فلیصم. څوک چې میاشت د رمضان ته حاضر شو فلیصمه نو دې روژې دې نیسي. حاضر معنا دا ده چې میاشت د رمضان پرې راغله او دې بیمار نه دی او مسافر نه دی، په سفر شرعي باندې نه دی روان او بیمار نه دی، عذر ورته نشته د خوراک، دې به د رمضان روژې وکړي نو دې به رمضان نیسي. رمضان کې 3 تغییر راغلي. اول چې کله د رمضان حکم الله رب العالمین راولېږه اختیار یې وکړ. خلک مالدار دي، پیسې او استطاعت والا خلک دي، مالدار خلک دي. هغوی له اختیار ورکړ چې که تاسو روژه نه سئ او که نه روژه نه سئ، طاقت د روژې د نیولو شته، روژه نه سئ او د روژې په ځای فدیه ورکوئ هم درجه دواړه خبرې ورکړي. اختیار یې ورکړ، تخییر یې ورکړ. روژه نیول او روژه نه نیول د هغې په عوض کې فدیه ورکول، دا ولنی حکم الاسلام. الله رب العالمین په دغه آیات سره حکم منسوخ ومن شهد منکم الشهر فلیصمه. اوس چې څوک میاشت د رمضان ته حاضر شي، یعنې د رمضان میاشت پرې راغله او عذر ورته نشته، بیمار نه دی او که سفر شرعي نه دی روان او د خوراک عذر یې نشتي، هغه تخییر الله رب العالمین ختم کړي چې دا اوس که غریب دی او که مالدار دی په طاقت د نیولو شته، اختیار نشته، فدیه به نه ورکوئ بلکې فلیصمه روژه دې نه ورکوئ. د دې وجې نه اختیار ختم. بل یو رخصت الله رب العالمین په ځای باندې پرېښود. ومن کان مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر. څوک چې مریض یا په سفر باندې روان سفر باندې فعدة من ایام اخر او روژه یې وخوړه، د هغه لپاره شمار د روژو لازم دي. څومره روژې چې خوړل دي هغه روژه نیسي. یو مثلا د مرض او بیا به د سفر. مرض داسې بیمار دی سړی چې که روژه نیسي نو مرض یې زیاتېږي، یا ورته خوف د هلاکت دی یا ورته خوف د ازدیاد د مرض دی، یا یې مرض پر وجود اوبه باندې زیاتېږي، او یا چې روژه دې نیسي اوبه نیسي کې خوراک نه کوي، ګولۍ دې هغه نه خوري، دته خوف دی چې دی مړ شي. دا مریض به روژې نه نیسي، دی به روژې خوري حتما. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سړی و او هغه روژه نیول وه او تن دې ډېر زیات تنګ کړی و او سفر. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل لیس من البر الصیام فی السفر. په سفر کې تاسو روژه نیول د سره دین نه دی. ځکه الله رب العالمین خپل بنده له هغه عبادت هغه حکم په هغه نه دی لازم کړی چې د هغې توفیق او استطاعت د هغه نه وي. لهذا کوم سړی چې په روژه کې داسې بیمار چې د هغه په دې روژه نیولو باندې مرض زیاتېدو، یا په دغه کې خوف و چې دی په دې روژې په وجه باندې دا بیماري زیاتېږي یا دی وفات کېږي مري، نو په دغه سړي باندې روژه خوراک بیا لازم دی چې دی به روژه خوري. او د دې په عوض کې بیا کله جوړ شو روژې به نیسي. عدة من ایام اخر. که کله جوړ نه شو، دا مرض یې دغسې وږد شو او د وجود د نیولو وخت پرې رانغی، که دغه مرض د دی وفات شو، نه پرې فدیه شته او نه پرې وصیت شته، نه پرې روژې خو به ولرو، فدیه پرې هم نشته، د فدیې وصیت پرې هم نه دی لازم چې زه مړ شومه زما نه به د روژو فدیه ورکولې. د روژو فدیه به ده په هغه وخت کې وه چې دغه د روژو د نیولو طاقت وې او د ده مرض خو د روژو دومره وږد شو چې
ته په داسې ټیم میراو ډېر دی چې ډېر روژې ونیسي لهذا دې سړي باندې روژې نیسي چې روژه به نشي نو فدیه به هم نشي د فدیې وسیله ټیم دی بعضې پکې جاهلان دي بعضې پکې جاهلان دي بیماري روژه نشي نیولی هغه ډاکټر چې هغه دینداري په خپله روژې نیسي هغه چاته وایي چې ته به نه نیسې ته خرابېږي د شوګر بیمار دی بلډ پرشر داسې بیمار دی چې د هغه ګولۍ جاري دي هغه 5 ټایمه په ورځ کې خوري یا ورته خوراک څښاک ونه کړي نو دی مري د شوګر د وجې نه خرابېږي مري یا د بلډ پرشر د وجې نه یا د ګردو بیمار دی یا د زړه بیمار دی او ډاکټر ورته وایي هغه ډاکټر حکیم طبیب چې په خپله دینداره دی روژې نیسي یو غوړ ډاکټر دی چې روژې نیسي هغه چاته وخوره هغه نه او زه نه خوري او زه لاړ سره کې ته بیمار یې خوره یو بله تماشه چې څوک لاړ شي ډاکټر لاړ وایي یاره ته مونځ کورسۍ کوه کورسۍ کوه مانځه نه ځان یې وکړه هر سړي دا کورسۍ کې بل راوړه په جومات کې ته ځان ته ګوره که نه داسې سړي د کورسۍ باندې مونږ دی چې هغه ته ډاکټر ویلي چې ته داسې کرځه که ته کېږي به نه کېږي ستا ژوندونه وځي هغه به چې یو مریض یو کس به وي 3 به وي 4 به وي اوس هر سړی خو چې معمولي په دې ځنګلونو کې ګڼ نه دی لیکن چې پیدا کېږي نه د ځنګلونو کې دا خو تا هم زما هم چې کله چې راغونډ شو دا وینه جام شي دا مسخره نه ده په کار چې هر سړي په جومات کې کورسۍ رانستي چې دا وایم دا کورسۍ راغله ګوتې ګرځوي راغله ګوتې ګرځوي او د جومات ټول کورسونه به سټېج بیا هغه چې ډاکټر ورته ویلي هغه به یو کس وي 2 به 3 به هغه ځان معلوم دی هر سړی به سیالي نه کوي چې دا فلان کې به کورسۍ نه هغه ته به ډاکټر ویلي زه هم راځم همام کورسونه دي نو دغسې خلک چې راشي ډاکټرونه معمولي بیماري او ډاکټرونه وایي ته روژه خوره هغه د رواج ما ته ډاکټر نه دی دغه ډاکټر او روژې نشي هغه ډاکټر هغه حکیم هغه طبیب چې هغه په خپله د مانځه حالي په خپله ځان په ولاړې لمونځ کوي په خپله اوبو سیټي رسي یو مریض ته ووایي چې ستا د دومره مسله ده ته کورسۍ کې مونځ نه کوې ته دغسې غوړېدلو اوبو باندې مونځ نه کوې په اشاره نه کوې تو کېدای شي چې ته خوشحال شي دا د حقیقي کارونه دي دا د نقصان رسي نو بیا دې هر سړی ما غونډې سړی خو مې ګڼله چې زه که دقیقه فایدې یو بل سره دغسې خبره د روژې ده طبیب حاذق او حکیم ورته ووایي چې ته به روژه خورې او هغه په خپله روژې نیسي د روژو پابند دی بیا به دې ونه کړي ولې دلته یا خطره ده چې دی مړ شي یا ورته خطره ده چې دا مرض یې داسې زیات شي چې بیا جوړېږي اوږد شي مرض یې بیا به روژې نیسي بعضې پکې جاهلان دي سړی ورته ویل دا روژه تا ته ډاکټر ویل وکړه زه به خامخا روژه رسم چې روژه ونیسي ورته ټولوي بلډ پرشر یې های شي شوګر یې های شي وردی کېدو طرف ته لاړې شي پیغمبر علیه السلام لیس من البر کالصیام والفطر لا یکلف الله نفسا الا وسعها ستا د یو عبادت د کولو طاقت نشته الله تعالی ته وایي چې کوه دا خو ظلم دی او الله ظالم نه دی نو لهذا هغه مریض دا نه پېژني کوم مریضان داسې چې هغه داسې مریضان دي چې دوی هغه مرض زیاتېږي یا خوف د هلاکت دی نعوذ بالله من رمضان د ناروا دي او نه نیسي چې کله ښه شو بیا به روژې نیسي نو ښه نه شو او مرض یې اوږد شو او دغسې په دغه مرض کې وفات شو نو روژې کوم ساتي او د سفر مسله د دې او حلال سفر د سفر مسله د دې نه جدا سره چې په سفر باندې روان سفر شرعي درې ورځې حدیث کې راغلي د اوف سفر درمیانه موږ درې ورځې په سفر رواني د هغې علماو تحدید وکړي او 48 میل یا 75 کیلومتر لار ته اراده وکړه د لندن څخه د نیولې کړه او اجازه باندې ووتې لندن چې په خپل حدود دي هغې نه دی ووت نو دی مسافر چې کله مسافر شو د څلورو په دې برکت لمونځ وکړي او د روژې ماتول ورله جایز دي روژه خوراک ورله جایز خو فرق دی څلور رکعته لمونځ فرض دی حتما دوه رکعته کوي د دوی چې څه خبره سړی سره څلورو په دوه کې نه دی دوه کې نه دی دا مفتیان روانه د طالبان نه ګناهګار شو ولې حکم یې د الله ورکړ د مانځه مسله جدا ده د روژې جدا ده الله رب العالمین فرمایي وان تصوموا خیر لکم که په سفر روان وي او تکلیف درته نه او سفر باندې روان شو او دا بیا رمضان روژه خورې نو خوراک درته جایز دی اگر که څه تکلیف درته نشته
التكليف د دنیش د روژه نیول ډېر زیات بلد دي ماته کې دانه ته ما وایي روژه نیول الله وی بلد دی ولې ځکه د رمضان د روژې چې کوم فضیلت دی وروسته ته دا یوه روژه په زرګونو پیرې ورسېږي هغه فضیلت د وخت چې د رمضان دی هغه نه پوره کېږي لهذا سفر نه چې دی روژه نیول خوراک جایز دی خو نیول ډېر بلد دي او مونږ څلور رکعاته په ځای باندې برکات حتما لازما یو دعا وکړئ د بخارو خلکو دپاره بیماران ډېر دي په دې ورځ کې د صالح صاحب دا مشهور بیمار ځکه چې هغه هغه سره هسپتال کې آکا دا معلومي مقاصد د بازار باندې پیژني دا د دوکان او د دې صالح سره مشهور هغه بیمار دی دا سلیمان دی چې بیمار دی دا څه په ټول کې سمات معلوم دي باقي بیمار یاد دي چې مسلمان بیمار لا اله الا الله اخلاص سره دعا وکړئ الله رب العالمین یا الله الله رب العالمین ټول مریضانو ته کامل عاجل شفا الله رب العالمین موږ ته رمضان ته شکر او شکر الله رب العالمین رمضان ته موږ راځي او دخلنا الذي باع على رسول الله الله رب العالمین دا خلق زموږ تعلق نصیب الله سبحانه وتعالى رب العالمین کوم خلقان دې ورته دې کړو په هر دنیا کې خاص په سعودي کې دي څه قسم مشکلات کې مبتلا الله مشکلات ختم ورور دې کامیاب خبران راوړي یا الله روزګار حلال یا الله حلال روزګار ورکړي دا زموږ دې ورته کې کوم لګان دې حلال روزګار ورکړي یا الله کوم خلق دې له اولاد دې نیک اولاد لا دې دې شکر یا الله رب العالمین کوم خلق چې درجات دې لکان دې یا الله رب العالمین کوم خلق چې عوام بیماران دي یو بیماران دي الله کوم معلوم دي چې الله رب العالمین څوک چې الله